الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. مخکې د حلال ذکر موشو او د حرام ذکر موشو. شراب حرام دی، جواری حرام ده، پالگیری حرام ده، او دارنګي د بوتانو عبادت حرام دی. دا هغه څیزونه دي چې د همیشه دپاره حرام دي. د قیامت پورې شراب هم حرام دي، جواریم حرام ده، او عبادت د اصنامو دا حرام دی. د دې نه بعد هغه شی ذکر کیږي چې هغه په یو وخت کې حرام دی، همیشه دپاره حرام نه دی، بلکې په څه وخت کې حرام دی یا په یو خاص ځای کې حرام دی. نو اوس د هغه محرماتو تذکره کیږي. په حالت د احرام کې ښکار حرام دی، او دارنګي په زمین حرم کې هم ښکار حرام دی. نو یو سړی په حالت د احرام کې دی، احرام یې تړلی دی، نو که د مکې مکرمې نه بهر هم دی خو ښکار وله حرام دی. او دارنګې یو سړی په حرم کې دننه دی، په زمین حرم کې دی، نو که احرام یې نه هم دی تړلی بیا مو له ښکار حرام دی. دا حکم بیانېږي او هغه محرمات ذکر کېږي چې هغه په یو وخت کې حرام دي یا په یو ځای کې حرام دي، د همیشه دپاره نه دي. یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو، لیبلونکم الله، خامخا امتحان وکړي الله تعالی په تاسو باندې. امتحان او اختبار ازمیخت ته خلق وي. امتحان وکړي په تاسو باندې بشیء په لږ شي سره، من الصید د ښکار نه، تناله ایدیکم ورماحکم، چې رسیږي به هغې ته لاسونه ستاسو، ورماحکم او نیزې ستاسو. لیعلم الله، د دې دپاره چې ښکاره کړي الله من هغه څوک یخافه چې د الله نه یېرېږي، بالغیب په داسې حال کې چې الله یې نه دی لیدلی. فمن اعتدی بعد ذلک، هغه چا چې زیاتې وکړو وروسته د دې نه چې ښکار په حالت د احرام کې حرام و د وکړو، فله عذاب علیم، د ده دپاره عذاب دردناک دی. دا عرب چې دی نو یو شړه ځمکه ده، او د عرب یو معنی ده شړه ځمکه، دې ته جزیرة العرب وایي. دې ته چې څوک سعودي وایي نو دا لفظ ګورئ غلط دی. سعود چې دی د دې اوسني حکمرانانو نیکه دی، او وایي دا سعودي عرب دی. دا لفظ غلط دی، دا سعودي عرب نه دی، دا جزیرة العرب دی. د حدیث مطابق د دې علاقو نوم چې دی هغه جزیرة العرب دی. دا به د چا د پلار او د نیکه په نوم باندې نه وي. لہذا د سعود نوم دې علاقې له چې چا میښودی دی، دا یې غلط کار کړی. څوک چې دا لفظ وایي هغه هم په غلط دی. دې ته به عرب وایي او یا به ورته جزیرة العرب وایي. سعودي عربیه دا لفظ غلط دی. نو عرب معنی یو شړه ځمکه به دې کې به خلکو ښکار کوو، ښکار د خلکو کسب و، اوړلا بیچونه د خلکو ښکار و، او ډېر انتهایی د ښکار سره عادت و. الله تعالی به امتحان راوستو چې په حالت د احرام کې او په زمین حرم کې په دې کې به ښکار نه کړي، دا حرام شو. دا داسې امتحان دی لکه الله تعالی چې په بني اسرائیلو باندې راوستی و د داود علیه السلام په زمانه کې. هغوی به هم د میانو ښکار کو
او د میان اخکار د هغوی ارسو الله تعالی باغیم امتحان راوستو. سنت د الله تعالی دا دی چې الله تعالی یو سړی په امتحان کې اچي، په هغه ځای کې د ده امتحان نه لږي، په کوم ځای کې د ده کمزوري چې د ده د ایمان پته ولګي. یو سړی دی چې هغه د ښکار نه صبرېدی نه شي، نو الله تعالی یې د ښکار نه رامنېږي. یو سړی دی چې د مال نه نه صبرېږي، الله تعالی یې د مال مخې د مخې ته راولي. دا د الله تعالی سنت دی. دا الله تعالی د خلکو کمزوري ګوري، هغلته بیا ایمان ازمایښت کوي. ګوري دا به ته معلومې چې الله تعالی زما امتحان به کوم ځای کې اخلي. ستا به دا خیال یې چې الله تعالی به ما مهربانه دی، مال راله راکوي. کېدای شي الله تعالی دا مال ستا کمزوري الله تعالی ستا مخې ته مخې ته راوړي، او د مال د ګټلو دا موقع دا دی الله تعالی ډېرې مخې ته راوړي. نو دا به ګوره ځان پوهه کې چې الله تعالی ستا امتحان په کوم ځایونو کې اخلي. یو سړی دی د هغه نظر غلط استعمالېږي، الله تعالی ورته دغه موقع ډېرې راولي، ورته وي چې د ده د ایمان پته ولګي. دې به ځان باندې پوهېږي چې الله تعالی د کم کم ځایونو کې زما امتحان دي، راشه چې زه هلته احتیاط شروع کړم. نو په ښکار باندې پابندي ولګېده. دا آیات تمهید دی. او اتنالوه ایدیکم ورماحکم، ستاسو لاسونه او نیزې به ورته رسي، ستاسو مخې ته به یې په اسانه به تاسو رانیوی شئ، خو نه به یې رانیسئ. دا حرام شو. او د څه لپاره؟ لیعلم الله من یخافه بالغیب، د دې لپاره چې الله تعالی هغه سړی ښکاره کړي چې د الله نه یېرېږي په پشي شي. اوس به د ایمان پته ولګي چې د ده دا پلانې شی کمزوري ده، چې د ده ایمان مضبوط دی، نو ده به ترې ځان بچ. فمن اعتدى بعد ذلك، هغه څوک چې زیاتې وکړي فله عذاب الیم. یا ایها الذین آمنوا، دا د هغه امتحان وضاحت دی. هغه امتحان څه دی؟ چې لا تقتلوا الصید، تاسو ښکار مه وژنئ او ښکار مه کوئ. دا معنی ده وجل چې ویشتل دی، په نیزه ویشتل دی، په غشي باندې، په لنده باندې، په کمر باندې ذبح کول دی، حلالول دی، زخمي کېدل ټول. لا تقتلوا الصید، ښکار لره مه وژنئ. او د ښکار نه کوم ښکار مراد دی؟ که حلال څاروی دی او که حرام دی. دا به په حالت د احرام کې او په زمین حرم کې نه وژنئ. دا د کعبې عزت دی. نو چې کومه حلال حیوانات دي هغه به هم نه وژنئ، ښکار کوي نه. او دارنګې که وحشي حیوانات دي هغه به هم ښکار کوي نه. او دارنګې که حرام حیوانات دي د هغې ښکار هم منع دی په حالت د احرام کې او په زمین حرم کې. هو د دې نبي علیه السلام یو 5-6 شیزونه مستثنا کړل. هغه سړی په حالت د احرام کې او په زمین حرم کې په دواړو کې وژلی شي. یو په هغې کې کارغه دی چې دا د سړي نه تختول کوي، او یو دا ټپس چې ورته وایي، یو دا منګکوری دی، یو مار دی، یو لړم دی، او یو سپی دی چیچونکی. دا څیزونه چې په سړي باندې حمله کوي، کومه ځناور چې په انسان حمله کوي، نو دا په حالت د احرام کې موجلی شي او په زمین حرم کې هم موجلی شي. او یو ذبح ده، ګوره یو ښکار دی، یو ذبح ده. سړی په حالت د احرام کې ذبح هم کولی شي، غوا حلاله کړي، نو خو ښکار نه دی که نه. دغه رنګې په مکه مکرمه کې چې زمین حرم دی، هلته هم ذبح کولی شي، ښکار نه شي کولی. وانتم حرم، مه وژنئ ښکار لره په داسې حال کې چې تاسو په حالت د احرام کې. نو حالت د احرام کې یا په زمین حرم کې. اوره یو سړی چې دی نو عمرې ته روان دی، د پېښور نه چې دی نو احرام تړلی دی، نو دا به اوس ښکار نه کوي. او یا احرام یې نشته خو زمین حرم ته داخل شو، چې 36 میل علاقه ده او دې ته حرم وایي.
نو الته به مخکار نه کې قتل و غارت به نه کې وینه به نه توی دا د امن ځای دی پخوا چې دی د بني اسرائیلو حرم چې و هغه بیت المقدس فلسطین چې ورته وایي بیا چې کله دا امت الله تعالی بدل کو او د اسماعیل علیه السلام بچی له محمد علیه السلام لره مشري او نبوت ورکو نو د ځمکه هم بدله شوه او دا 36 میل علاقه چې دی د حرم وایي دا هم د چا ده نه ګورې دا د سعودي د حکومتونو نه ده دا الله تعالی حرم ګرځولی په دې کې چا ته د قتل و غارت اجازت نشته په دې کې چا ته د چا نه ساه اخیستو ته حاجت نشته دا د قیامته پورې زمین حرم دی نو په دې کې دننه یا په حالت د احرام کې قتل دا حرام دی مدینه منوره حرم دی که نه دی نو ائمه ثلاثه وی امام مالک رحمه الله امام شافعی رحمه الله امام احمد رحمه الله چې مدینه هم حرم دی نبی علیہ السلام وی صحیح حدیث کې راځي ابراهیم علیہ السلام مکه مکرمه حرم ګرځولې او ما چې دی نو مدینه حرم ګرځولې د دې ونه به نشي کټ کولی کېدی هغه د ګیا نه چې سړی راوړی شي او ښکار به د دې نشي وجلی کېدی او د جمهور علماو په نسبت باندې مدینه هم حرم دی لیکن فرق پکې دا دی چې په مکه مکرمه کې څوک ښکار وکړي نو د هغې سزا شته سزا یې دا دی چې د څومره ښکار وجلی دی د هغې مطابق به صدقه ورکوي مثلا سړی په مکه مکرمه کې دا اوسۍ ښکار کړه نو دی به د دې اوسۍ مطابق یو څاروی لکه بیزه به ورکړي صدقه به کړي یا یو سړی چې دی نو شترمرغ ښکار کړو نو د دې په مقابله کې به دی اوښ ورکوي ځکه دا شترمرغ او دا اوښ یو بل ته نږدې دي شترم په پارسۍ کې اوښ ته وایي شترمرغ دا اوښ دی خو د مارغه په شکل باندې دی په هر څه کې د هغې په شان دی یو صحرایي حیوان دی او په مدینه منوره کې مدینه هم حرم دی که چا به کې قتل وکړو او یا ونې کټ کړه نو ګناهګار دی خو دا سزا پې وایي نشته جمهور علما داسې وایي او امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې مدینه حرم و خو بیا یې دا حرمت منسوخ شوی دی بیا به کې ښکار او د دې اجازت شوی دی حدیثونو نه خو داسې معلومیږي چې مدینه حرم دی څنګه چې مکه مکرمه حرم دی او دوی ورته حرمین وایي حرمین شریفین د حرمینو معنی دا ده چې یو حرم مکه ده او بل حرم مدینه ده دغه د وښکار نه کوي د دغه ځای بوټی به نه کټ کړي او دا کوترې موترې ناستې وي خلک به د څه نه وایي نو دا حرم دی که ومن قتله هغه چا چې قتل کو د ښکار لره منکم ستاسو نه متعمدا قصدا او عمدا نو په جزاء پس فعليه جزاء په ده باندې لازمه ده بدله او جزا من النعم د څاروونه مثل ما قتل په مثل د هغه باندې چې ده وژلی دی راولګېدو په حالت د احرام کې یا په زمین حرم کې یو شی ښکار کړو نو جزا یې دا ده چې دا څاروي نه دي کومه چې کور ساتلی کېږي دې ته نعم وایي دا اته قسمه چې دي بیزه ده او سیرلی او ګډ او ګډ او غوا وایي او اوښه او دا میخه او غوا خو یو شی نو یو سړي څه شی ووجو مثال په طور باندې اوسه یې ووجله نو د څاروو نه به د هغې یو شی صدقه کړي نو امام شافعي رحمه الله وایي چې دا مماثلت چې دی دا به صورتن مراد دی یو سړی چې څه شی قتل کړي د هغې مطابق چې په دې څاروو کې څه څاروی حقه به ورکوي بیا لکه ما تاسو ته دا دوه مثالونه وویله د اوسۍ او د بیزې او د شترمرغ او د اوښ او چې په کوم ځای کې یو سړی داسې شی قتل کړي چې د هغې په دې څاروو کې
برابر څه شی نه. مثال په تور باندې سړی سیو ښکار کی نو د سیوی عمره څاروی خو نشته بیا ته قسمونو کې نو بیا به قیمت ورکړي. یو دو کسان مکینی او لکه د سوی سو قیمت جوړي 1500 ریال قیمت ده زبا سالکه 1500 ریال صدقه کا بیا به قیمت ده. امام ابو حنیفه رحمه الله وی دا اول سره قیمت لګولې شي. مثال به تور سړی وسی وجل بس دو کسان ممکن او د وسی چې څومره قیمت او هغه صدقه کی بيزيد به حاجت نشته. یا یو سړی شترمر وجلې ده په حالت د احرام کې یا په زمین حرم کې نو بس دو کسان مکین او هغه د شترمر چې څه قیمت جوړيږي په دې سړی باندې هغه قیمت راولي او هغه قیمت به صدقه کی. دا اختلاف پکشته چې مواصلت سوري مراد ده که مواصلت قیمتي مراد ده. قیمت ورکول ټیک. نو ومن قتله جاج قتل کو د اخکار لره منکم استاسونه په حالت د احرام کې یا په زمین حرم کې متعمدن دید او دانش دا قصدن او عمدد فجزاء فعليه جزاء بدبان جزاء او بدله من النعم د سارون مثل ما قتل بمثل د هغه حیوان باندې چې د وجلې نو د هغې جزا څه ده د څاروونه به یو بدله ورکړي یا به د څاروي قیمت ورکړي یا به څاروی ورکړي. یحکم به ذوا عدل منکم فیصله وکړي به په دغې مماثلت ما په دغې مثل باندې ذوا عدل خاوندان د عدل منکم ستاسو دوه کسان به فیصله وکړي چې د کومه جنایت او جرم کړی د دې څه سزا ده. او هدیا بالغ الکعبه په داسې حال کې چې دغه بدله به ډالۍ او رسیدونکي وي کعبې ته. دې مطلب دا دی چې سړی اوسې مړه کړه اوس به دې بیزه ورکوي او دا بیزه به هلته لیږي چې هلته به حرم شریف کې ذبح شي او صدقه شي. او کفاره دنیا په ده باندې کفاره ده طعام مساکین چې هغه طعام د مساکینو دی. سو مسکینان نو دا به د هغه شي قیمت ته ګوري. مثال به طور باندې سړی سیوه وجله او دو کسانو فیصله وکړه چې هلکه د دې قیمت 100 ریاله جوړېږي نو بس دا 100 ریاله به په دې کې دا تقسیم وکړي چې د دې نه څو پیره ده پاو کم 2 کیلو غنم جوړېږي نیم وکړي چې ورته وایي که دا به دې 100 ریاله کې مثال به طور باندې 10 پیره جوړېدو نو 10 مسکینانو له به یا دغه غنم ورکړي یا به دا قیمت ورکړي نو دا به د روپو کې دغه تقسیم کوي کېدای شي 15 مسکینان راشي کېدای شي 10 راشي دا خو به د قیمت مطابق. او عدل ذلك یا په مقدار د دې باندې صيامن روجي دي روجي به څو نیسي دا هم دغه قیمت ته کتلی شي. موږ چې دا 100 ریاله وکاته نو دا به 10 مسکینانو تقسیمېده نیم نیم وږې په او کم 2 سیر غنم نو دا تقریبا د 100 ریاله کې مثال به طور 10 کسان کېده چې 10 کسان دي یا به دې کسانو روټۍ ورکړي که دغه نه نو بیا به 10 روجي ونیسي. په دې ځای کې دا مسله کې اختیار دی سړي ته. اختیار څنګه دی؟ مثال به طور باندې سړی اوسۍ وجله او د ده دپاره اوس اختیار دی که دی د دې مطابق بیزه اخلي او هغه ذبحه کوي که د دې بیزې مطابق چې څومره قیمت دی د هغې مطابق مسکینانو له خوراک ورکوي او که د هغې مطابق روجي نیسي. دې کې ترتیب نه دی بس چې سړی به کوم ځای باندې قادر و او هر چې د قسم کفاره و نو په هغې کې ګورې ترتیب و. اول به خوراک ورکوي که خوراک یې نه شو جامې به ورکوي که جامې نه و نو غلام به ازادوي او که هغه نه و په اخره کې به روجي نیسي. او دل د دې نه ده بس چې په کوم یو باندې سړی قادر وګوري لیذوق وبال امره د دې دپاره چې دی وسکي سزا د کار خپل هغه کار یې دا دی چې د حرم بېعزتي یې کړله په حالت د احرام کې ښکار وجلی
عف الله الله تعالی معافی کړل عما سلف دا هغه نخکارونه سلف چې مخکې تیر شوي دي آیات نه ومن عاد هغه څوک چې راوګرځېدو په حالت د احرام کې ښکار ته فینتقم الله منه والله تعالی وبدل والی منه ددنه والله الله چې عزیز غالب دی ذو انتقام خاوند بدلی بس یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو ليبلونكم الله خامخا ازمیخ بکی اللہ تعالی بتاسو باندی بشیء من الصید بلغس شسرا من الصید دخکارنا تناله ایدیکم جرسیگی باخکار تلاسن استاسو ورماحکم و نیزی استاسو لیعلم الله ددید پار اللہ تعالی دا امتحان کئی جخکار کی اللہ تعالی من اغسوگ خافه بالغیب چید اللہ نیریگی اغا بالغیب بدا سی حال کی چی اللہ ندیری دلے بالغیب حال فمن اعتدا بعد ذالک اغچا چی زیادے وکورست ندینا ندی حکم نورستا فحالت دا احرام کی اخکار وکو فلہو عذاب علیم لدد پار عذاب دردناک دے چکل توبو نباسی یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو لا تقتلوا الصید تاسو مو وجن اخکار لرا هر قسم اخکار شي سوا دا پنځونه وانتم حرم او بداس حال کې چې تاسو به حرام کیئ یا په زمین حرام کیئ ومن قتله او چاج وجود اخکار لرا منکم ساسنا متعمدا فقسمان دی فجزاء بس لازم د باغمان بدلا من النعم سارونا مثل ما قتل بمثل دا اخکار بانی قتل چی دا وجلینے یحکمو پیسل بکی بیهی بدغی بدل باندی زوا عدل منکم خواندان دا عدل منکم ساسنا حدیم بالغ الکعبتی بدا سی حال کی چی دا بدل بار ڈالے و تحفی بالغ الکعبتی رسیدن کی بی کعبیتا علتبی اڑے و علتبی زبا کی چکل ساروی او کفارتن یا کفار دا طعام مساکینا چاہ طعام ورکول لی مسکنانو تا آئی کیا حرم ضروری ندے بکلی کی مرکولش او عدل ذالک یا پا مقدار او پا مساوی دا غیسر سیامن روجی دی لیزوق وبال امره لدی دا پارچ دے وسکی سزا دا کار خفل چی دا حرم بیزتی کرل عف اللہ واللہ تعالی معافی کرل عما دا اغنا سلفا چی مخی دیر شو دی دی حکمنا چاچی پا حرم شریف کی اخکار کرد ومن عاد اغسوک چی واپس شو دی اخکار دا بحالت دا احرام و بزمین حرم کی فینتقم اللہ منہ واللہ ببدل والی منہ دا غنا چی توبے نہیں استی واللہ واللہ چی عزیز غالب دے ذو انتقام و خواند بدلی دے